ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولا تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم. سورة البقرة د مضمون په اعتبار سلوری سیوا اوله حصہ کې اثبات د توحید او غدر باب نوا اول باب کې شل آیاتونه او پای کې د فرق او ثلاثه بیان بطور تمهید اول 5 آیاتونو کې بیان د منعم علیہم تعریف د قرآن کریم او د منعم علیہم 5 صفتونه او دا غي حکم دنیاوی او حکم اخروی اولئک علی هدی من ربهم حکم دنیاوی و اولئک هم المفلحون حکم اخروی بیا دو آیاتونو کې بیان د موضوع علیہم او دا غی صفات ذکر کر کاغی تا بیان کیاو کرنکے خدای پر زدہ ویناد اللہ دی ایمان نراڑی دا غی حکم دنیاوی ذکر کر چی دنیا کے اسباب دفاہم بنشوی دی او حکم اخروی ذکر کر ولہم عذاب عظیم بیا بیان دا منافقینو دا غی اوصاف ذکر کول دا غی احکام ذکر کول دا غی صفتونه ذکر کرل گرن او دا غی حکمونه ذکر کرل مثلهم کا مثل الذی استوقد نارا او دا دی زینا مثالون بیانی دا فرقو فرقتینو دا دو ڈلو چاگا موضوعنا لہیمو و زوالینو داغا دور ڈالو مثالون بیانی او یو ڈالا چاگا مومنان دی نو داغی مثال نپیش کئی ذکا مثال دا وضاحت دا پارئی او یو ڈالا چاگا مومنان دی نو غی تزان پخفلا باندی معلومو خاراو نو غی تا دا مثال جتنو گوری دا پوری دا گڑو والا چدن دا توایا ودا گڑی بیا مرا والا دی زائتا او که دی زای ترازین سار ہو بجی چی دی زای نوزی وایا پوری گڑی دی رکڑی بے میں کئی یا رازم دی زائتا سوا پلا کتے دی دا کدا گڑی او یا چی رازین سار آتا بجی دی زای نوزی بیا نو دو مثالون بیانی یو د مغضوب علیہم او یو د ظالینو مومنانو مثال زگن پیش کئی چه مومنانو د ځان پر خپل باندې معلوم دی مناطق وی د انسان علم پر ځان باندې حضوری د حصولی نه دی نو پر خپل هر چا د ځان معلوم دی
د دوه ډلو مثالونه بیانوي د مغضوب علیهم او د ضالینو او تفصیل یې رستو کوو. قانون دا دی چې خلق په مختلفو قسمونو باندې یو هغه چې هغه هوښیار وي عقلمند وي نو هغه ته چې صرف اشاره وکړي نو هغه په اشاره باندې پوهېږي. دویم هغه چې هغه ته به لږ تفصیل او وضاحت کې نو هغه پوهېږي او که تفصیل او وضاحت ونه کې نو هغه په خبره نه پوهېږي. دریم هغه چې هغه ته به ورسره څه مثال وایي نو هغه پوهېږي او که مثال او متل ورته ونه وایي نو هغه په پته نه پوهېږي. اول چې هغه هوښیار خلک و عقلمند و نو هغوی ته اشاره وکړه سوره فاتحه کې نو په اشاره سره وی چې خلق درې ډلې دي یو منعم علیهم دي یو مغضوب علیهم دي دریم ضالین دي وی پیژنه. بیا هغه دویمه ډله چې وه چې هغوی ته لږ وضاحت پکار وي هسې نه پوهېږي نو هغوی ته یې وضاحت وکړو نو هغه وضاحت سره هغوی ته دا ښکاره کړل چې مؤمنان څوک دي چې هغوی کې دا صفتونه وي مغضوب علیهم څوک دي چې هغوی کې دا صفتونه وي او ظالم څوک دي چې هغوی کې دا صفات دي دا نښې دي نو هغې درته وښیل. درېیمه ډله د خلکو چې هغه غبیان وي او هغه بغیر د مثال نه بغیر د متل نه نه پوهېږي نو د هغوی د پوهه کولو لپاره یې مثالونه شروع کړل. عرب وایي الممثل بلا مثال کالفرس بلا لجام والناقة بلا زمام چې یو خبره وکړي او په هغې مثال پیش نه کړي داسې لکه چې اوښي او د هغه مهار نه یو یا اسی او د هغه واګې نه وي نو په خبره باندې مثال پیش کول دا د هوښیار دا د عقلمند کار دی چې خبره ښه واضحه شي. قرآن کریم کې 40 مثالونه 44 مثالونه پیش کړي. علامه ابن قیم رحمت الله علیه په دې باندې مستقل کتاب لیکلی کتاب الامثال او پای کې امثال او مثالونه د قرآن کریم چې قرآن کې 44 امثله پیش کړي د پاره د وضاحت مثال سره وضاحت راځي تفصیل راځي د خبرې. بعض خلک یاره د قرآن ترجمه په کار ده او د نورو خبرو ته پکې حاجت نه دی پکې دا مثالونه وایي او واقعات وایي نو دی په قرآن پوهېږي نه. قرآن کې په خپله واقعات ذکر کوي قرآن کې په خپله مثالونه پیش کوي نو مثال او واقعه دا دپاره د وضاحت دي. نو عربوی الممثل بلا مثال کالفرس بلا لجام والناقة بلا زمام. دارنگی اعراب المفصل ذکر گئی چه الغرض من المثل تشبیه الخفی بالجلی والغائب بالشاہد. غرض مثالنا تشبیه د پټ شي د ښکاره شي سره ورکي د غایب د شاهد سره ورکي د دې لپاره چې سړی په خبره باندې ښه پوه شي. کوم یو سړی چې په خپلو خبرو کې په خپلو خبرو باندې مثالونه پیش کوي نو د هغه خبرې ډېرې واضح دي او د هغه په خبره باندې هر څوک پوهېږي. قرآن کریم هم د دې وجه چې ښیي چې موږ مثالونه پیش کوو نو مثالونه د څه دپاره وي نو قرآن کریم په خپله وایي چې پند او نصیحت دې والې او سوچ پکې وکړې
لکه سورہ ابراہیم 25 آیات وګورئ، 14 سپارہ سورہ ابراہیم آیت نمبر 25 25 سلیرشتم آیات میں مثال شروع کی، الم تر کیف ضرب اللہ مثلا کلمتا طیبتا کشجرت طیبت اصلها ثابت وفرعها فی السماء تؤتی اکلها کل حین بإذن ربها ويضرب الله الامثال للناس لعلهم يتذكرون. ودلتا کی وئی وَيَضْرِبُ اللَّهُ الْأَمْثَالَ لِلنَّاسِ، بیانی اللہ مثالنا خلقتا لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ خام خاچ دی پند و نصیحت و اخلی مثالنا دی لدی لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ خام خاچ دی پند و نصیحت و اخلی مثال دی پارا دے چه خلق زان پور کی پند و نصیحت والی. دارنگی سورۃ العنکبوت د شلمی سپارے اخیری آیاتون دی، سورۃ العنکبوت آیت نمبر 23 43 43 سورۃ العنکبوت آیت نمبر 43. وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ دغا مثالنا دی بیان کرمگا دیگر خلقتا. وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ وَمَا يَعْقِلُهَا إِلَّا الْعَالِمُونَ، اور نبوئیگی بنی مثالوں باندے اللہ العالمون مگر عالمانا. نو دا عالمانو دا مثالونا عام خلق تا بیان کر. وما یاقلها الا العالمون، اور نبوئیگی بنی باندے مگر عالمانا. دغسی سورہ حشر آیت نمبر 21 یوشتم کے مثالونا بیانو چه خلق پن والی نصیحت والی اوزان پور کی. نو قرآن کریم دلتے کے دو مثالوں پیش گئی. یو مثال مثلهم کمثل الذی استوقد نارا، او دویم مثال او کصیب من السماء فی ظلمات ورعد وبرق. قرآن کریم جی مثالوں پیش گئی نو عام فہم پیش گئی، لیکن دا قرآن مخاطبین عوامو دا قرآن مخاطبین علماء نو عام فہم مثالوں پیش گئی. او اکثر مثال پیش گئی دا اور او دا ابو سرا، لیکن اور او ابو کے فائدہ دا نقصان دے. فائدہ دا اور خلق پہ پخلے گئی، خلق پہ زان گرمئی، اور نقصان دے کل سڑے اس وزئی. ابو کی فائدہ دا خلق اس کی لامبی پہ پخلی تے گئی، اور نقصان دے کل کل سیلاب شی و گورون اوسی. دا سے قرآن کریم فائدہ دا نقصان دے. فائدہ دا آگا چالا چاہا قرآن ہوئی پا قرآن عملو کو قرآن ازدہ کو. نقصان دے آگا چالا چاہی انکارو کو وہو علیم عمل نو دا قرآن با بدائی باندے حجتی. اس اول مثال دا دا کافر دا مکی او دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مثلهم کا مثل الذی استوقد نارا. مثال دی مکی والاو او دی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مثل الذی استوقد نارا پشاند آگا سڑی دے چی اور بال کو.
فلما اضاءت ما حوله نو کله چې رڼا کړه د اور چاپیره د اور نه یا چاپیره د سړی نه ذهب الله بنورهم نو بوتله الله رڼا د دوی نه وترکهم فی ظلمات لا یبصرون او دوی تیارو کې پرېښودل حق نه ویني. مثال داسې دی لکه څه کسان دي او هغه روان دي په یو ځنګل کې په یو صحرا کې توره تیاره ده شپه ده د هغې نه لاره خطا شوې ده څوک شته هم نه چې د لارې تپوس دې وکړي خپله هم ورته نه ده معلومه رڼا هم نشته توره تیاره ده او دی حیران او پریشان دي. یو سړی راغی او هغه اور بل کړ د دی په خوا کې رڼا شوه نو دی له پکار و چې دی تللی ورته وی چې موږ له د دې نه لیدکي راکړه رڼا راکړه موږ به پې لاره ومو او د هغه نه یې تپوس کړی وی چې کومه لار ده چې موږ په هغې لاړ شو. نو په ځای د دې باندې دی سترګې پټې کړې د هغه نه یې لیدکي او شونټای وانغستې سترګې یې پټې کړې نو هغه سړي اور بل کړ هغه لیدکي او شونټای واغستې او هغه روان شو او دی سترګې پټې کړې دي دی دغسې د تیارې کې پاتې شو او چې روانېږي ځي نو هلته اور کې خپې سوځي لار ورته معلومه نه ده او دغسې په تیارې کې پاتې شو. دغسې د مکې مشرکانو جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم الله راولېږه او د دوی خوا کې اور بل کړ رڼا یې بله کړه نو دوی ته پکار وی چې د هغه نه رڼا اغوستې وه نو دوی سترګې پټې کړې نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ترې نه لاړ رڼا یې وړه مدینې منورې ته او دوی تیارې کې پاتې شو. د قرآن کریم تشبیه هغه هم د رڼا سره ورګي او قرآن ته هم رڼا وایي لکه سوره شورا آیت نمبر 52 250 وګورئ 250 آیات وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِنْ أَمْرِنَا مَا كُنْتَ تَدْرِي مَا الْكِتَابُ وَلَا الْإِيمَانُ دارنگی وحی اکرمگا تا درود اخبر طرفنا ما کنتا تدری مل کتاب ولا الایمان تا نپوئے دے جی سنگا بھئی بیان دی کتاب او سنگا بھئی بیان دی ایمان ولیکن جعلناہ نورا لیکن گردولے منگا دے قرآن رونا نادی بھی من نشاء من عبادنا قرآن ترانا ویو. دارنگی سورہ نساء یوسل سلور و یایم آیات 174 شپگم سپارہ سورہ نساء آیت نمبر 174 یوسل سلور و یایم یا ایوہ الناسو قد جاکم برحان من ربکم او خلقو پتائی سر آراغی تاستا دلیل طرف درفستا سنا قد جاکم برحان من ربکم وانزلنا الیکم نورا مبینا اراؤلے گا منگا تاسو تارنا خیارا رنا اندر تراؤلے گلا قرآن ترنا وئی. دارنگی سورہ مائدہ آیت نمبر 15 بن لسم سورہ مائدہ آیت نمبر 15 یا للکتاب قد جاکم رسولنا یبین لکم کثیرا مما کنتم تخفون من الکتاب
ويعفو عن كثير قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين پتا کی سرا راغ تاستاد اللہ طرفنا نور وكتاب مبين رنا کتاب خیارا وكتاب مبين از تفسیر دے نور قد جاءكم من الله نور راغ تاستاد طرف دا اللہ نرنا وكتاب مبين ونور مبين نور وكتاب مبين رنا کتاب خیارا دارنگی سورہ تغابن آیت نمبر 8 ادشتم سپارہ 28واں پارہ سورہ تغابن آیت نمبر 8 فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا ایمان راڑی پا اللہ پیغمبر دا اللہ باندے والنور الذي انزلنا پرناغ باندے چمنگر آلے گلے دا والنور الذي انزلنا پرناغ باندے چمنگر آلے گلے دا واللہ بما تعملون خبیر قرآن ترنا ہوئی نرنائی تنہوڑا سنچ اغا لاروے اغا مشال والی اغا لیدکی اغا وارستر او روانش او دی رنا وانا بستا لیدکی اغا شونٹائی دورولو خلقی پیجنی سچ طالبوں میں کوہستان کی نگرمائی موسم کی منگا دا پتن برا دا غر سرو ڈاٹرائی وطوی آل دی بجلی نوا منگا با لاتین بلو لاتین لبون تیل چه منگا دا بازار نرالن یو رز بلگی دا لیکن بازار تا یو رز مزلو پیدل پا غر کی نو کنا کنا با لاتین کی تیل خلاص شو نو بیا با منگا لیدکی بلولو نو دا نختر کی دا قیمتی نختر چه پیوچو دا آغی دورا تیلی با جوڑ کر آغا چار با والا مات کر پتا برد نو دا آغی با دورا لرگی جوڑ کر نو آئی کی خپل تیلی نو آئی تا بسار تا اور ورطا کر او اگا لیدکے با امنی بدرو اگا تیلے نائی با لگا دا منبتای رانا کولا او منبوتا کتاب کوتو او اگا با دیر وقت کو او چی بغار کی بچا تطللو نو اللہ سطح با واغستل یو با بلکا غوا نیولے و رانا با کولا نو چی غوا ختمی دا نو بیا با دینا بلکو گران جواندو روگی با دوم راوی دا شپی با تینا خوب نکی دا لیدکی با بلول او دا سوکر روڈای با شملی باوی کلا با پکی واخو شکو لگی نبساگو کو چرا روان شو درم کال باندی او منتی کتابونا ختم شو من طالبان خواست مستی مائے او نظم جوڑ کڑے او مائے سیل میں طالبان ڈاکٹران شو روان ڈاکٹرا کی خوراکا وا خوش ازم خوش مزوا مرائی کی من نفتی سکڑکان دا سیل میں طالبان حکدہ لگا وا نلید کی او مشال اگر دے جوڑ کا روان دو نبی علیہ السلام مکی مکرمہ کی راغی تورا تیارو خلقنا لار روکا وا نبی علیہ السلام رانا قرآن کریم دائی ورے بالکو تاریخ روان شو دیدہ پکاروا چو داغنے رانا غستے وا نو بزاید دیدہ اس طرح کے پٹکڑے نبی علیہ السلام تے اغلیت کی واغستر اغلال مدینی منورے تا اور پاتے شو
چې کوم فائدہ و د اور هغه ته لاړ او چې کوم نقصان هغه پاتې شي سکروټي دیوس په هغه سکروټو کې سوځي یعنی په خپل شرک کې سوځي او نبی علیہ السلام ته لاړ مثال داسې دی مثلهم كمثل الذي استوقد نارا یعنی مثلو کا یا محمد و مثلهم ستا مثال و نبی علیہ السلام او ددی کافرو دا سده کمثل الذی استوقد نارا پشان دا غسڑی چه وره بلگ دلتا ادماج دے سے عبارت محضوب دے مقدر دے او غدا وهنا رجال قائدون دلتا نور خلق ناستو کمثل الذی استوقد نارا وهنا رجال قائدون ال نور ناستو فلما اضاعت ما حوله هو زمیر راجد یا نار تا یا رجل تا ذهب اللہ بنورهم اللہ ترنا بوتلا وترکهم فی ظلمات لا یبصرون او دای تیاری کے پری خودل او نلی دن کی حق لرا اس حق وینی نا او تیاری کے پاتی دی اول مثال د کافرو او د جناب رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم دویم مثال پیش گئی او کسیب من السماء او کسیب او پگانو مانو باند رازی او د پارا د تقسیم رازی او د پارا د تنوی او د تقسیم او د پارا د اباحت رازی خوز حازا او حازا دوارا غسل اللہ روادی خویو باتے علی اباحت او د پارا د شک رازی جانی زیدن او عمرن یا راغلو چکم یو خویا زیدو یا عمرو او لشکو لگا سورہ صافات کی آیت نمبر 147 یوصل وصل اختم کی رازی وارسلناہو الى میات الفین او یزیدون لے گڑے منگا یونس علیہ السلام لرا الى میات الفین یولا خلقتا او یزیدون یاد دینم زیادی دل او شک پا ادوار دا مخاطب دانا چی دا اللہ شک دے نو او لی شک رازی او پا مانا دو او باندے امرازی لگا دا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ شاگرد ابو الاسود دولی علم نحوہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ داغی بنیادی خود دے وجہ شیعو دیرہ خوخا دا او پا نحوہ کیا غیر دیر خم ماہرانی ذکا حضرت علی بنیادی خیو داغ شاگرد ابو الاسود دولی داغ پہ بیالک زیادتو کو داغ شاگرد خلیل ابن احمد ناغ لگ نور داغی تفصیلو کو داغ شاگرد سیبرے ناغ بیا کتاب لکھو کتاب سیبرے داغ شاگرد بیاو خلیل ابن احمد او داغ شاگرد اخفش او دا سراتلل بیا ابو الاسود دولی تا چاوی وی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وقت آدھے بلکار دی نشتے ناغور تاوی احب محمدا حبا شدیدا وعباسا وحمزة او علیا احب محمدا حبا شدیدا زاد محمد علیہ السلام سر دیر سخت منا کوما احب محمدا حبا شدیدا وعباسا وحمزة او علیا دهرت عباس سرا دهرت حمزة سرا او علیا او پمانا دواو وعلیا او دهرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرا او پمانا دواو
یقول الارذلون بنو کشیرین طوال الدهر ما تنسی علیا زلیل بنو کشیر وی دور زمان تیر شوا سلویخ کال تیر شو استالی ارنشا ناغوی بنو عم النبی و اقربوه احب الناس كلهم الیا دا نبی علیہ السلام دا ترزیو بنو عم النبی و اقربوه اغتا نزدیو بنو عم النبی و اقربوه احب الناس كلهم الیا فإن يك حبهم رشدا نصبوا ولست بمبتين كان غيا تاسي وګدا قصیده ویلوا نو آلت او علیا او پمانا د واو نو او پمانا د واو باندې امراضی حضرت علی رضی الله تعالی عنہ د نبی علیہ السلام د ترزیه د غزمو واضح د نحو او جنحو هغه جوړه کړو علم نحو چاور سره مینه د حد نه زیات اکړه نو درجه د خدای توب ته ورسو او چا دشمن وګرځو او اهل سنت والجماعت هغه درمیانه پاتې ک چې هغه دا صحابي دی خلیفہ رابع دی د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم دی او سو ګرال نو هغه خدای توب ته ورسو لگا شیعہ روافد او غی آلی مدد و توی خدای درجه والا ورکا او سوک رالو نو غی مرگ رواو گنا لگا خوارج حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مرگ رواو گنا عبدالرحمن الملجم حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید کرے ہو داغ صفتونه کوي چې د ډېر لوی کار کړی دی عبدالقاهر بغدادي داغ کتاب دی الفرق بین الفرق نو پای کې هغه د خوارج هغه اشعار ذکر کوي چې هغه وایي چې یا ضربة من تقیم ما اراد بها الا لیبلغ من ذی العرش رضوانا وپرهیزګارا د دې حضرت علی رضی الله تعالی عنہ په جلو کې ستانور سمقصد نو خو چې الله درنه رضا شي انی لأذکر یوما فحاسبوا او فالبریت عند الله میزانا چې کله استاد عمل یادو ما ځوان ته د لوی درجه خاوند دی کله چې عمل تل نشي ځکه لوی کار دې کړی حضرت علی نے شهید کړي اہل سنت والجماعت داغ بارکی وئی یا ضربتا من شقی ما اراد بها و بدبختا استاد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بوجلو کی بل سے مقصد نو یا ضربتا من شقی ما اراد بها الا لیبلغ من ذی العرش غضبانا مگر دا دی مقصدو چی اللہ در تا غصشی انی لأذکر یوما فحاسبوا اشقل بریت عند اللہ میزانا رجستان عمل یادوم زبان قیامت کے بطو بدبخت مخلوقات نئے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بارکے او علیہ او بمانا دواؤ او دلتے طول معنی صحیح کی گی او کا سیب من السماء سیب سوادی بے پدی کے معنی دا میلان سوبی تا سوبی زکاوئی دے میلان کے یرستار سے تلا سچئی باران تا سیب زکاوئی چدان دا برن میلان کے زمکی تا نمرات نا باران دے او کا صیب من السماء فی ظلمات ورعد وبرق دا دویم مثال او دا دویم مثال دا منافقانو او دا جناب رسول دا قرآن کریم دا منافقانو او دا قرآن مثال دا سے دے لگا باران او دا باران والا باران چی راشی نو پکمو خلقو چی باران راشی نو آغای سکئی
باران چې راشي نو هغې کې تیاری او پای کې پړک کیږي تیاری او پړک کیږي رڼا کیږي دغسې قرآن کریم چې ویل شي نو پړک کیږي او رڼا کیږي باران چې کله وي نو پای کې ګړز لوز او پای کې برېښنا ومي نو قرآن چې ویل شي نو پای کې ګړز ګړز او برېښنا ومي څوک چې مشرکی کافری مغضوب علیہمی ظالمی منافقی نو پاغ باندې ګړزاري څنګه په باران کې هغه تندرونه یو ګړزاري نو دغسې چې قرآن ویل شي نو پاغی باندې ګړزاري زواجری تخویفاتی داغی هغه بد صفات ښکاره کوي او څنګه چې باران کې پړکاري رڼایي نو دغسې قرآن چې ویل شي نو کې پړکاري او رڼایي نو بنده ته څه نه ښکاري تیارې کې خو چې پړک شي نو هر څه ښکاره شي دغسې تا ته پته نه لګي خو چې کله قرآن ویل شي نو تا ته پته ولګي چې دا صفتونه د یهودو دي دا صفتونه د نصاراو دي دا صفتونه د منافقانو دي نو دا صفتونه په دې فلانی کې دي نو د منافق دی دا صفتونه په دې فلانی کې دي نو دا یهودي دی دا صفتونه په فلانی کې دي نو د مشرک دی نو رڼا وشي نو څنګه ګړزاري او باران والا غوږونو کې ګوتې ورکي چې غوږونو پردې مې ونشلېږي یریږي یری ورسره دغسې چې قرآن ویل شي نو با ایمانا اغا سر یری نو اغا یریگی چه اس با ما اخکارا کئی اس با ما اخکارا کئی خو اللہ اخکارا کی یو پرکوشی اکاد البرگو یختفو ابصارهم ہاں قرآن نور دی یریگی نو قرآن رنا نالی خو کله چې قرآن کې د دنیا فائدې نو بیا قرآن یادي کلما ظالم مشوفی و اذا ظلم علیهم قاموا چې قرآن کې دنیا فائدہ وا چاندا پہ گئی ووٹ پہ علی بل سے پہ گئی بل سے پہ گئی خوراک پہ گئی نو بیا قرآن خوخ دے ہوگا اصلاح پہ گئی نو بیا قرآن نه دے خوخ چې تیارشی نو بیا ودریږي ترجمہ مثلهم كمثل الذي استوقد نارا مثال استاوا رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم او مثال دوی کافرانو كمثل الذي استوقد نارا پشاندا سړی باندې چې بلې ګور اول د نور کسان ناستو لار د خطا شوی وا فلما ضاءت ما حوله نو کلا چه رنا کلا دی ورا چا پیرد دی ورنا یا رنا کلا دی ورا چا پیرد دی سڑینا غاب اللہ بنوریم نو بوتلا اللہ رنا ددائینا نارهم اونوی نورهم رنا تینا لارا وترکوی ظلمات اللہ یبصرون او پری خودل دی لرا پا تیارو گن لیدن کی حق لرا او تیاری کی دیو حق نوینی سمن بکمن غمیون کانی دی گمیان دی دیڑان دی دی سمن کانی دی دیوری دو دا حق نا حق اورینا بکمن گمیان دی دینا دا حق نا گنگے چاجبین چلی گی عمیون لاند دیلی دو دا حق نا فهم لا یرجعون دین راگر دی حق تا لانداو کانشوی دی دا قرآن نا فهم لا یرجعون دین راگر دی حق تا حق و تراغی بیان و توش او دی لانداو کانشو سورہ مائدہ آیت نمبر 71 یو آیم گو رہی
سورہ مائدہ آیت نمبر 71 یو آیم آسمانی کتابون رالل دی اغاو نمانل قرآن راغ دی نمانا سورہ مائدہ آیت نمبر 71 وحسبوا اللہ تکون فتنتون گمانو کا دی اللہ تکون فتنتون چنبشی دا حق بطولا عذاب دی لرا فامو و سمو نراند شو کانو شو ثم تاب اللہ علیہم نو بیا میرا بانی اگلا اللہ پا دی باندے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راو لے گئے قرآن راو لے گئے ثم آمو و سمو کثیر منہم بیالا انداو کانو شو دیر رائنا قرآن راگے پیغمبر راگے بیالان داو کانشو پدے ملک کے شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ اور سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ راغلیو او اگئی ویتا دا اللہ توحید او سنت پیغمبر بیان کریو لاند شویو کانشویو او باغی باندے دا کفر فتوی اکڑے نجی حضرت شیخ القرآن نور اللہ مرقدہو راگے نو بیا دا اعلان داو کانشو دیر دا دینا او بیا اخبر کار شروع کو دسوات جوری قائی سے براغلو او اگر رد رسومات باطلاو کڑیو نو خلق راندشویو کانشویو دا خبر نو منلی نو جاورات شیخ القرآن راگی نو بیا اعلان داو کانشو بیا خبر او نو منلا اتواسو بی بلهم قوم طاغون وحسبوا اللہ تکون فتنة فامو وسمو ثم تاب اللہ علیہم ثم آمو وسمو کثیر منہم واللہ بصیر بما یعملون اللہ لدن کے دے پاغا باندی صدائی کئیو اسم لاندشویو کانشوی سمن بکمن عمیون کانی دی رئی دا اوریدو دا حقنا گنیان دی رئی وینا دا حقنا عمیون لاند دی رئی لیدو دا حقنا فهم لا ارجعون ندائی نرا گرزی حق تا نرا گرزی قرآن تا او کسیب من السمائی یا مثال قرآن او دو دی منافقانو پشاند باران دو برانا فی ظلمات چدی کیوی تیارے ورادن او پرک پرک گڑگڑو و برگن او بریخنا سمطلب چکلا قرآن ویلشی نو کلا پڑاکاری نو دیار سخیارا گئیو کلا گلاس گروزینو دی لزواجر پا دی باندی ردونا گئیو او کلا تیاری نو دی باندی تیار راگلی سورہ توبہ آیت نمبر 45 پینزہ سالو اختمو گو رئی لسمہ سپارہ سورہ توبہ آیت نمبر 45 انما يستاذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الاخر بے شکا اجازت وارستانا پا وقت امتحان کی آگسان چگئی ایمان ناڑی پا اللہ پا قیامت وارتابت قلوبهم شک گئی دزلنا فوزیر بهم یترددون ندائی پا شک لالا شک ان کی اگا شک اگا تیارو چھ بدائی تیارو آگلی دا ولو اراد الخروج لا عدو له عدتان ولكن كره الله بعاثهم فثبتهم وقيل قدوا مع القائدين اویل شو کہ نئی مع القائدین سردنا ستنا اگا تیاری ددائی اگا بد اعمال ددائی اگا منافقت او پرک پرک چگا خیارا کئیے
دارنگی گرگل چه دیل زواجر دی اور اٹنی دی او سورہ توبہ کے میں انشاءاللہ تفصیل بیا کرو یجعلون اصابعهم فی آذانهم گدی رئی گوٹے پگوا گنو کے گوٹے یعنی دے بندونا دے گوٹو سرونا دے گوٹو من الصائق دے وجد تندرنا حضر الموت دیر دے مرگنا چه قرآن وائے نو دے سراغنی نو وگے گوٹے ورگڑی یارا پا منگا ردونا کئی نو سبے وارو یارا پا منگا ردونا کئی نو سبے وارو اللہ دے حضرت شیخ القرآن باندے رحمتون اولیگی پخوا آغای با درس کو پر این ملک لوڈ سپیکر نوے او زمن یو مرگره ہو انجینیر عبدالصمد اللہ دیو بخی زیدیو داغ پلارو زیو عبدالقدیم نو آغای با درس لراتلل او داغ کور والا وا اڑنبای خزا آغا وا چاگا پا درس کے شریکا وا نو زما والده با زما یو ترور وا او آغا زنانا آغا با زیدین راتلا نو آغا وائی که دی چم که دن زمن کورو پا چند با دری والا ناسته وی درس تا او شیخ القرآن با آغا زڑا مدرسہ کے درس کو زمانی که زما پلار لزمکا ورکڑے وی دی که جماعت جوڑ کا زما پلار پا کی جماعت جوڑ کڑے او بائی درس بے کو نو آغا انجینیر عبدالصمد پاگا زمانہ کے لوڈ سپیکر جوڑ کر او توت کے ببارا تاڑلے ہو پاگا جماعت کی توت ہو نو با توت کے با تاڑلے ہو شیخ القرآن چه با درس کن لوڈ سپیکر دور ناشنا شیو چه اکثر خلق برال نو قتل بے چه دا توت کے شیخ القرآن کم زائن آستے خیال دے ناواز راجی زمانہ وا اکثر بہتر ہے توت تبی قتلہ کم زائن آستے شیخ القرآن با درس کو نسوکو آگا آوازم دیر رو بیو درون ورکڑے ہو او چه درس تابا ناستو نو دلوڑ سپیکر آواز با دی غر را تنبو او دی کلی کی دو چتو نونا زمن کور لنبے دویم چتو نو دو چتی کورونا نو آواز با صفاتو نو شیخ القرآن درس کو خواہ کی کلی کی مولا خلقو تاوئے چه تاسو کو منڈاہائی تا زیدی میلے تا زیارت پرازو اگوارے پا پنپیر باندی مسائی لیکن پنپیر کی درس شروع دے نو چاہتا قرآن بواو رہی ہے گمراہ بچائی معاذ اللہ نو پا پنپیر باندی مسائی او خیر دے پسیدر آتاوی گئی او گزائی خامخا نو بیا غوگونو کی گوٹی کلکی ورگوی چی آواز وانو رئی نو یو زمیدار سڑیو اگا من ڈاہی تراتا میلی تا زیارت پر دا میلا لگی دقوانو نو اگا غوگونو کی گوٹی ورگڑوی را روانو تیر سے لوڈ سپیکرو دا شیخ القرآن آوازو دیر صفا آوازو نو اگا آواز واوری دو چه واپس لاره نو مولی سیب تیوی ویرا چیز خو پوه نشو ما پا پنجبیر تیره ده ما خوگونو که گوته ورگڑی خو بیاو مگا آواز میں واوری دو نو داگی و سس زا کفاره دا نو مولی سیب وطوی وی بد نور خو نیسه خو تورا چرگا علالا کا منکر راڑا او بیا پاگا لارا بانده مسا نو اگر یا کار میو که بلدل میں بیادغا سے آواز وارو وی ماوری که ده غوگ و تقدم چه غوگ می که خود مسئله امانلا نو بیا شیخ القرآن تخبلا واقعوی غوگونو کی گوٹی ورکی یجعلونا صابعهم فی آذانهم دیدائی گوٹی پا غوگونو کے
من السوائق حضر الموت دوجه تندرنا دیار مرگنا والله محیط بالکافرین اللہ را گرنگی دا کافران اللہ یکاد البرق یخطف ابصارهم نزدی دا بریخنا یخطف ابصارهم چوتختی نظر دستر بددائیو خطف دیتا ہوئی چه دانی پرتی بزمکا او چرگ راشی او آغا یو دانی بانی کنگوی یو چتایو دیتا خطف ہوئی مطلب دا یخطف ابصارهم دیا نظر دسترگو اغا پا یو کلس کے والی اچتوی کی رانداو کان بشی یکاد البرق یخطف ابصارهم نزدی دا بریخنا یخطف ابصارهم چوبت تختی نظر دسترگو دائیو عرص ترادی نتخطف من اردنا وابنا والی شو منگا دزمگی ارول یو ارول دی چه یو خانی بلخوا روان کی یو دی اناول دی توی چه یو شیو چاہتے وابنا والی شو منگا یکاد البرق یخطف ابصارهم نزدی دا بریخنا چوبا تختی نظر دستر بدو دائیو دو قرآن رنا راسدا چه دائی نظر دستر بدو تختائیو یخطف ابصارهم اوبا تختی نظر دستر بدو دائیو دا نظر دستر بدو یکاد البرق یخطف ابصارهم نزدی دا بریخنا چو تختی نظر دستر بدو دائیو کلما اضاء لهم مشوا فیه کلا چرناش دیتان مصیبتی کی وَإِذَا أَظْلَمَ عَلَيْهِمْ قَامُوا او کلا چھ تیاری کی بدائی بانی نودری کی سمطلب چکالے پہ دین کے فائدہی قرآن کے فائدہی نڈیر پہ منڈا روان دے او چکالے فائدہ نہیں بیان زی قرآن کے فائدہی نو بیا قرآن راغسته یې په کاغذونو دی او په کپړو دی او په سرونو دی علی دی قرآن له وټ ورکوي چې قرآن کې فائدې یې نو تراخ کې نیولې روان دی چرته زی ختم لا چې قرآن کې فائدې یې نو بیا په دریش به کې قرآن خلاصي یې ځکه بیا دریش به بل ځای ټیکي او چې کله دنیا فائدہ پکې نه نو بیا نزي سورہ نور یو کم 50 آیات وګورئ سورہ نور آیت نمبر 48 نه شروع کوما اذا دعوا الى الله ورسوله ليحكم بينهم کلا چراو بلشی قرآن و سنت لیاکم بینام دید بارا چی فیصلو کی پمیند دائی کی اذا فریق منهم معرضون ناسابا یو ڈلا دین اعراض کئی وَإِيَّا قُلَّهُمُ الْحَقُ او گوی دیلا فائدہ پا دین کے حق دین کے فائدہ ہی دنیا وَإِيَّا قُلَّهُمُ الْحَقُ یادو اِلَيْهِ مُزنین او گوی دیلا فائدہ پا دین کے یادو اِلَيْهِ مُزنین نراج دیتا پا منڈا باندے کہ دنیا فائدہ ہی یادو اِلَيْهِ مُزنین افی قلوبهم مرضون آزرو دی کے مرض ام ارتابو ام یخافونا یخیف اللہ علیہم ورسولو بل اولائک هم الظالمون بلکہ دا گسانون دی ظالمان دارنگی سورہ حدید کے مویہ کلما اضاء لهم مشوا فیہ وَإِذَا أَظْلَمَ عَلَيْهِمْ قَامُوا وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَذَهَبَ بِسَمْعِهِمْ كَفَهَرِدَ اللَّهُ نبوتلے بے طاقت داوری دود گئی طاقت دلی دود گئی
یقینا اللہ دے پہار شیوان قدرت والا. شل آیاتونه ختم شو او پدی کې د دریو فرقو بیانو بطور تمہید. د تمہید دې څه مطلب دا راتلون کی مضمون تا لار سمولو. تمہید دې ته وایي چې راتلون کی مضمون تا لار سمئی. لگا او خطیب مقرر آغا چه تقریر شروع کی نو اول نا آغا دا سے خبری کئی چه دا مقصد خبری تا لار سمئی. نو خلق وی لا تمہید ہوئی، تمہیدی کی خودو ان راتلون کی مضمون تا لار سمئی. اصل مضمون اصل مقصد آغا بیان دا توحید. نو توحید چونکہ دا مقاصد اربع عالیونا اصل مضمونو اور توحید اس بیانی اعبدو ربکم خودی دے تمہید کی خودو. مطلب دری ڈالی در تو خیلی دو دریو ڈالو نخی در تو خیلی دو دریو ڈالو صفتونے در تو خیل حکمون در تاو خیل مثالون در تداغیو خیل دا تمہید کے خودو. راتلون کے مضمون راتلون کے مسئلت بیانے نو خلق بدری ڈلی ٹول بستان منون کی نہیں ہے چھتا تا وی بلونو ہارا چاہی. ٹول بستان دشمنان و مخالفون نہیں بلکہ خلق بدری ڈلی. یو باغی چاب چلت ستا مرگری شی او کلک مرگری بئی اگر وہ نامنانے ہمی. دویم باغی چاب چلت خلافو کی اگر بستا مخالفی او دشمنانی اگر مغضوب نانے ہمی. او درم با آگئی چاگئی با بنیانس کے پاتی شی نبستا مرگری او نبد آگئی مرگری آبا بنیانس کے پاتی شی نبتا سرئی او نبد آگئی سرئی تا تا وہیں کئی او گئی تا وہیں کئی. اپیزان مدرسہ بتا سر تڑی او دیکی تا باغئی سر تڑی آبا درے مڈلئی نسوک با درے مڈلئی خطب اخبلا مسئلہ بیانے اخبر مقصد بوائے توحید با بیانے اخبر کار بکے دور بھئی چھتا بے پین جانی چھتا نا دا آگئی مرگر دے دگا زمان مرگر دے او دگا خور بے بیرا نا دا آگئی دے او نا زمان دے نا خوا دے او نا دی خوا دے نا دا غی سر دے او نا زمان سر دے. نو دا باغا درے مڈلی نو دا درے ڈالی در توخیلی بطور تمہید. او دا دی زائنات یائی والناس عبدونا دویم باب شروع کئی او دا دویم باب بیائی در آیت نمبر 39 یوکم سالو اختم پوری. والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب النار هم فیها خالدون. پتہ غضائے ختم کی. دے دویم باب کی اصل دعوت توحید او باغی باند دلائل عقلیہ او زجر و بشارت او نعم اربعہ دفت شبھی او نعم اربعہ. تو دویم باب کی اصل دعوت توحید چدیو اللہ عبادتو کئی
पारी दलाइल अकलिया जजर न मनन को दावी था, बिशारत मनन को दावी था, दफत शुभे और न्याम अरबा सलोर नेमतुना। तफसील दावत तौहीद या अय्युहन्नास उब्दू रब्बकुम पदी पिंज़ दलाइल अक़लिया पेश गई। यह दलील अक़ली अल्लज़ी ख़लक़कुम, द्वेम दलील वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, द्वेम दलील अल्लज़ी जअल लकुमुल अर्ज़ फ़िराशा, सलोरम दलील वस्समा बिनाआ, और पिंजम दलील वअंज़ला मिनस समाई माआ। नुसमरा दलाइलु फला तजअलू लिल्लाहि अंदादा। नतीजत दलाइलु समरा दलाइलु फला तजअलू लिल्लाहि अंदादा। ब्या इस बात रिसालत मियांस के राड़ी नुब्या जजर न मनून को दावे था और बिशारत मन गुरुदारी था। कानून दादे चिकाला जज सरा खलक पीशी केस जज तावालशी नु जज दलाइल वावरी यौ मुद्दई यौ मुद्दाले ही मुद्दई दावा खड़ी चिदाजमा का जमादा नु दलाइल पेश गई दा जमात प्लान नहीं करा या माँ गस्तिदा दारा सर इश्ताम दे दा इंतकाल दे दा गवान दी नौरा दलाइल पेश की आबल इनकार गई नु जज उगूरी नु ब्या जज फैसला हो रही नु यव ता जजर वल की अगर तवई ता मुकदमा बायला और असल दावी जोड़ी करी दी हो खबर के और जे कमिया सही अगला बिशारत और की जेर वल की मुबारक शहता मुकदमा उगटला नो कुरान उमदा सिकई दावा जिक्र करा दलाइल जिक्र कर चाच दा और नमनला नागला जजर वर गई फ़इल्लम तफ़अलू वलन तफ़अलू फ़त्तक़ुन्नार अल्लती वक़ूदुहा अन्नास वल हिजारा। और चाच मसला मनला नगला बिशारत वर गई वबश्शिरिल्लज़ीना आमनू वअमिलुस सालिहात अन्ना लहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहा अल-अनहार। ब्या दफत शुभी गई चे एतराज राजी शुभा राजी या राजी बखबरा दाखो दखलाई किताब दे कुरान न दखलाई किताब के दूर खबर या दो बो खबर या दो बारान खबर या देता ऐसे जद दे दखलाई किताब को लुई दे कि घट खबरें पकार दी नो अल्लाह जवाब कही चना मिसालों ने तो पोया कौन है पार मिसाल के दानी चे तो सांडा पेश कर मिसाल के रुखदे बाशे पेश करना खन्ना सड़े पोया का छिपारे तरीके यो जवाब कही आयत नंबर 26 इन्ना अल्लाह ला यस्ताही अन यज़रिब मसलन मा बऊदतन फमा फौक़हा। अल्लाह दा परवान कही माशे मिसाल की बीस की या गठशे बीस की वो खलक पोया गोल दी हुक्म चप ज़बरे ना दी नो गई ब्याम न पुई गया गई हुई दाय सलावे यारा दा खनु पकार दर्स के खुदा खबर नहीं पकार आओ गम चे पोया ही नो गई वो यारा से खटाओ बैठाओ लगी मिसाल पे हुए क्या ना इले पे पोया शू
فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يذل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يذل به إلا الفاسقين. دا خو الله بخیاره کوي. نو بیا د کیف تکفرون نه څلور نعمتونه ذکر کوي. کله کله یو تن ته خبره پیش کړي دلائل ورته ووایي او بیا یې مغه نه مني، بیا مغه نه مني، انکار کوي. نو دویمه طریقه یو طریقه دای چې ته خبره وکړې باغې دلایل ورته ووایي هلکه دا کار وکړه ځکه دې کې دا شی دی دا شی دی دا فایده دا دی خو بیا یې مغه نه مني. نو دویمه طریقه دای چې هغه باندې احسانونه وکړو نو هغه به ستا تابعدار شي. چې څه احسان ورته وکړې چې ګوره تا سره خو ما دا ښه کړي دي دا ښه کړي دي دا ښه کړي دي نو زما هغه احسانونه نه منې ستا عقل مني او که نه مني نو زما احسان خو ومنه که نه چې زه درته وایم وي که نو بس وي که. نو اوس الله هغه احسانونه او نعمتونه ذکر کوي. څلور نعمتونه چې ما در باندې نعمتونه کړي دي. یو نعمت كيف تكفرون بالله وكنتم امواتا فاحياكم د نشنا مشته کړی ما د نشنا شته کړی نو چې زه ورته ما یوازې زما عبادت وکړه یوازې زما عبادت کوه دا احسان مې نه منې. دویم نعمت وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً. دویم نعمت ستانی کمی معزز په ملائکو کی ګرځولې ستانی کلمی عزت ورکړې ده ملائک مې ورته په سجده ورغولې. نو چا پلار نیکه سره چې څوک احسان وکړي نو هغه یې رہی وستا پلار سره مې ښه کړي ستا نیکه مې معزز په ملائکو کې ګرځولی نو یو نعمت نشنا مشته کړي او دویم نعمت والذي خلق لكم ما في الارض جميعا یو کم دیرشم آیات والذي خلق لكم ما في الارض جميعا زمکا کی چې سدي نو ستاسو فائدو لمن پیدا کړی دي نو زمکا کی چې سدي نو ستاسو فائدې لمن پیدا کړی دي نو ته زما حکم نه مانی. او دریم نعمت ستاسو نیکه مې معزز په ملائکو کې ګرځولی او څلورم نعمت آیت نمبر 37 فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. ستاسو نیکه لغزی شوی نو ما ورته معاف کړی ستاسو نیکه لغزی شوی خوایدلی نو ما ورته معافي کړی او مهرباني مې پرې کړې وه نو بیا هم ته زما نه منې. دا څلور نعمتونه ذکر کی او باب ختم کی. ترجمه یا ایها الناس اعبدوا ربکم اول معنا ذکم لکیما یا ایها الناس اعبدوا ربکم او خلق عبادتو کئی درب ستاسو اعبدوا ربکم عبادتو کئی درب ستاسو نو عبادت خو غی کو عبادت ستوئی اللہ خالق رازق منل نو اللہ خو خالق او رازق مانا لگا مخ کے ما آیاتون دن رارولیو عنکبوت لقمان مومنون نور وَلَئِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ
कदई ना तापुसु के आसमान में उसमें की चा पैदा करी नुदई वही अल्लाह अबू जहल अदबार शेबाम दामनल नुदा इबादत नु ज़ादानु तो मुस्ता इबादत वाए नुमुस हो मगई को वमा काना सलातुहुम इंदल बैत इल्ला मुकाम व तस्दिया न दे रही मुस बैतुल्लाह की मगर सुबड़ी और तानी मुझ मगई को कतई इबादत जुमात जोड़ो तवाए और खैरातुन तवाए वगहुम मगई कोल अजाल तुम सिकात अलहाज व इमारत अलमस्जिद अलहराम कमन आमन बिल्लाह वाई जुमा दुनम जोड़ो और या जान लो बुमवर कुलिए कते इबादत दुआ पे आवाज वाए नु दुआ गाने ख्वागी उम्दा अल्लाह ना गुफ्ते दा अल्लाह ने दुआ गाने गुफ्ते هذا खाना काबे गिलाफी निवले अबू जाल दुआ गई अल्लाहुम्मा अय्युना तौनी वहनु फाहिदुल्लाह अल्लाह चाच ज़िम्मेदार खबल वलाय तसस करी सभाए उशरनो वही को खाना काबे की दुआ गाने गोले और इबादत को गई को सूरह काफिरून के कुल या अय्युहल काफिरून ला अअबुदु मा ताबुदून ज़े इबादत न गोमा भागा तरीका चिता सुई कोई वला अंतुम आबिदून मा आबुद न इबादत हो गई को ना इबादत को खुद ये अल्लाह न को दोनों इनको दो वजह इब्न अब्बास माना गई या अय्युहन्नास उबुदू रब्बकुम वहिदू रब्बकुम ओ खल्को यौमन रब सासो इबादत गई दी यौ रब सासो जगा गई इबादत को खुद यौ अल्लाह इनको नूर उमर सही सदार गर्दोली हुआ नजर मनख्ती वर्कोली खुद यौ अल्लाह पनुम बांधे नवे द बाबा पनुम बामुआ द अल्लाह पनुम बामुआ हादा लिल्लाही व हादा लिशुरकाइना इमे दादा अल्लाह दा ज़मीना ते ब्रही खावंदानो नो इबादत दिया अल्लाह इनको और जगड़ पो वहदानियत की वा दाना चाहिए अल्लाह न मानो अल्लाह मन को अल्लाह यो न मानो सूरह आराफ आयत नंबर 70 अव्यायम गोरई सूरह आराफ आयत नंबर 70 अव्यायम कालू वजदना लिनाबुदल्लाह वहदहू वनज़र मा कान याबुदु आबाउना दैवियार हालत मुंगा दिल पारा चमंगा इबादत गुदा अल्लाह वहदहू यकीयो या अल्लाह इबादत गुरु वनज़र मा कान याबुदु आबाउना और प्रीद मुंगा चे इबादत को मुंगा मशरानो मुंगा दिया अल्लाह इबादत गुरु वनज़र मा कान याबुदु आबाउना और प्रीद मुंगा चमंगा मशरान इबादत को जगड़ पदी के वा चुदियो अल्लाह इबादत उन्हें दानिया ज़रूरी अल्लाह सला पैदा करी दारंगी सूरह बनी इसराइल आयत नंबर 46 फक्सल इख्तमा पिल्ला समझ पारा वजालना अला कुलूबिहिम अकिन्नतन यफ़क़हूहू वफ़ी आज़ानिहिम वक़रा वइज़ा ज़करता रब्बका फ़िल क़ुरआनि वहदहू कला आगित स्तार कुरान की आवाज दावाई छे अल्लाह दे मददगार यो अल्लाह दे हाजत रवा वइज़ा ज़करता रब्बका फ़िल क़ुरआनि वहदहू
والله ولا ادبارهم نفورا واوڑی دائی بشاگانو باندے نفرت گونگی دے مسالینا چداوائی چی یو اللہ دے مددگار یو اللہ دے حاجت روا واللہ علا ادبارهم نفورا واوڑی دائی شاگانو باندے نفرت گونگی دے مسالینا وحدانیت کی جگڑوا اللہ یو نمانو دو جا علامہ ابن قیم قصیدہ دنیا کی ذکر گئی قالوا واقرار العباد بانه خلاقهم ومنتهى الايمان دوئی چا اللہ خالق منا بدغد ایمان انتہا دا چا اللہ تا خالق وائے بست مومنی والناس فی الایمان شیء واحد کالمسلمین دا تماثل الاسنانی او دوی خلق بی ایمان کی طول یو شانتی دی سنگا چد منگ زخا خونا یو برابری والناس فی الایمان شیء واحد کالمسلمین دا تماثل الاسنانی فاسأل ابا جهل وشیعته ومن وَلَهُ مِنْ عَبِدِ الْأَوْسَانِ دا ابو جہل تپوسو کا او دا آغا مرگری چه درگاہون عبادت کو دا آغای تپوسو کا چه آغای خالق اللہ منو کنا وَصَلَ ابا جہل وشیعته ومن وَلَهُ مِنْ عَبِدِ الْأَوْسَانِ وصل سمود وعاد بل سل قبلهم عادانوین امت الطوفانی سمودیانو دا عادیانو تپوسو کا دا قومینیون تپوسو کا جای خالق اللہ منگنا وصل سمود وعاد بل سل قبلهم عادانوین امت الطوفانی وصل شرار الخلق اغلا امت لوٹیت هم ناکح الزکرانی دا شریر دا مخلوقات تپوسو کا دا قومی لوٹو چغیا لکان بدفیلی کولا خالق اللہ منکنا واسأل شرار الخلق اغلا امت لوٹیت هم ناکح الزکرانی واسأل ابا جن اللہین تعرفو الخلاقہ مسوحت زانو کرانی دا پیریانو دا مشر لانتی دا تاپوسو کا ابلیس چاگا خالق اللہ منی کنا اغام خالق اللہ منی نو که صرف پا دی چا اللہ خالق منی با دے مومن دینا خودون مومنان شو وصل ابا جن اللہین تعرفو الخلاق مصبحت زانکرانی فلیبشروا ما فیه من کافر هم عند جہم کامل ایمانی یا خود زیر والی چی دنیا کے اڈو کافر پاتے نشو جگڑا پو وحدانیت کے وا سورہ صافات 15 شمایات گو رہی سورہ صافات فَإِنَّهُمْ يَوْمَئِذٍ فِي الْعَذَابِ مُشْتَرِكُونَ إِنَّا كَذَلِكَ نَفْعَلُ بِالْمُجْرِمِينَ إِنَّهُمْ كَانُوا إِذَا قِيلَ لَهُمْ ودائی کلا چبویل شدیتا لا الہ الا اللہ یستکبرون نشت حاجت سرگلو علا بیدا اللہ نا یستکبرون خبر دا کانا کانو یستکبرون ندائی باوری دلو چدا بور دویلو چیو اللہ دے حاجت روا یستکبرون باوری دل بدی مسالینا وَيَقُولُونَ إِنَّا لَتَارِكُوا آلِهَتِنَا لِشَاعِرٍ مَجْنُونَ او دی بھئی آئے منگا پرید خپل مددگاران دو وجد نا دیو شاعر لیونینا پیغمبر دے شاعر لیونے وی ورانیا زولی چی اللہ پیدا کری دا منگا پریدو دارنگی سورہ سعاد آیت نمبر 5 پیزمو گو رہی ورپسے سورہ سعد آیت نمبر 5
अजाल आलिहता इलाहा वाहिदा वकाल काफिरून हाज़ा साहिरुन कज़्ज़ाब। अजाल आलिहता इलाहा वाहिदा, आया गर्दे गण मददगारान मददगार यकियो देसो इशियो अल्लाह दे मददगार। अजाल आलिहता इलाहा वाहिदा इन्ना हाज़ा लशैउन उजाब। आगर ये गण मददगारान मददगार यकियो इन्ना हाज़ा लशैउन उजाब, यकीनन दादे शे अजीबा। दारंगी सूरह ज़ुमर आयत नंबर 45 3 साल खत्म। वइज़ा ज़ुकिर अल्लाह वहदहू, कला याद गेशी अल्लाह यकियो आज़े दावे रशी चियो अल्लाह दे मददगार या अल्लाह दे हाजत रवा। इस्माज़त कुलूबुल्लज़ीना ला युमिनून बिल आखिरा, नुतंशी ज़ुनदाग कसानो चाहे नमनी क़यामत तौहीद बयाने दो ज़ुलतन दे। वइज़ा ज़ुकिरल्लज़ीना मिन दुनिही, और कला याद गेशी अगर कसाने बगैर अल्लाह ने रा मदद कही इज़ाहुम यस्तबशिरून, नासाबद ज़िरी अली नासाबद खुशाल खुशाल की छुतवाई हो अल्लाह दे मददगार नुदा मसला भी बदलेगी। और कतवाए चिमईनुद्दीन अजमीरी जमीन व आसमान तेरी। और तो आए लुट दुरुज़ान तो दूर से काल बेड़ा रहा इस्तेवा। और तो ऐसा जो तमरेज बाबा वर्रा कुछ करे हो नुदे वाह ये रसख को नहीं मसला बयान करो कोड़ी रा कुछ कराम तूने हुए। वइज़ा ज़ुकिरल्लज़ीना मिन दुनिही इज़ा हुम यस्तबशिरून। दारंगी सूरह मोमिन आयत नंबर 12 12। ज़ालिकुम बिअन्नहु इज़ा दुइया अल्लाहु वहदहु कफ़रतुम। दारंगी वही ताज़ी जहन्नम के कला चिबराव बल्लिशा अल्लाह यकियो आज़े नुतासुबा इनकार को व इन युशरक बिही तुमिनु। और कदा अल्लाह सरवा बल्सुकी सदार उगर्नुलेश नुतासुबा मान फल हुक्मु लिल्लाहिल अलीय्यिल कबीर। फैसला रज़ी अल्लाह उच्चत ज़ात और लुई ज़ात लगा। फल हुक्मु लिल्लाहिल अलीय्यिल कबीर। फैसला रज़ी अल्लाह उच्चत ज़ात और लुई ज़ात लगा। फैसले नंदा अल्लाह पलास की दी ता खुदा सर बल्सु की सदार गर्दो ले हदावे सर बल्सु शरीक गर्दो ले नन फैसले दा अल्लाह पलास की जगड़ा बतौहीद के वा चमुहिदीन वे ना हाजत रवा याउदे औदे वे ना आलिहा नूरुम से हाजत रवा नूरुम सा। दारंगी सूरह अहकाफ आयत नंबर 4 कुल रअयतुम मा तदून मिन दुनिल्लाह अरुनी माज़ा खलक़ू मिनल अर्ज़। उखाई माता सब पैदा गड़ी जिसमकेना अम लहुम शरकुन फिस समावात। या श्रेय दरा ब्रखा बरा आसमानों की तासो अल्लाह सर सदार गर्दुली दी एतूनी भी किताब मिन क़ब्ल हाज़ा औ असारत मिन इल्मिन इन कुंतुम सादिकीन। वमन अज़ल्लु मिम्मन यद'ू मिन दुनिल्लाहि मन ला यस्तजीबु लहू इला यौमिल क़ियामह। सूफ़ियात गुमराह दे अज़ली वर्ता हुए वमन अज़ल्लु मिम्मन यद'ू मिन दुनिल्लाहि। सूफ़ियात गुमराह दे दावा चाना चगरा मर गई बगैर अल्लाह ना मन ला यस्तजीबु लहू इला यौमिल क़ियामह। आगा सोको चकबुलतिया अंशी गोले दलावा दरवाज़र क़यामत वहुम
عن دعائهم غافلون او غیر دیده بلن دینا خبرا اللہ وی غینا خبر دیو نس معلوماتا ثابتا دا اوری وهم عن دعائهم غافلون وهم اداو بوتانو بارکی وسترگی اخری هم زمین دا زمین کولو دے وهم سرا جمع دا زمین کولو پار راضی وهم عن دعائهم غافلون سترگی اخرى چه سترگی وکارو کی یو سڑی خزی سر روانا وا ڈوڑای تا ناستو چرگی پخ کرے ہو نو سڑے بچو تا وی شاب اخرى وی گوری دا چرگ چه دے کم اندام خرد آنگا اندام مضبوطی گرفی خبی کام دوره دا پتونوالا دا اخرى خبی دا دی مضبوطی شی بل سینه کام دوره هدا سینه والا تو اخرى خده مرونو خپاناستا و دا سلگا را نزدی شوا اگر شارٹینگی تے لاس کر پیزمان کو در سروان ہو دا شارٹینگی تو اخرى چه بلا دی مضبوطی شی سترگی اخرى وهم عن دعائهم غافلون او دانے کان بندگان دلے بننے دینا خبرا دارنگی سورہ لقمان آیت نمبر 11 یوم سما سورہ لقمان آیت نمبر 11 هذا خلق الله فارونی ماذا خلق الذین من دونه دادا اللہ پیدائش دے فارونی ماذا خلق الذین من دونه ما توخائی سپیدا گڑیا گسانو چھ بغیر دا اللہ نے دی را مدد کئیو یو اللہ را مدد کئی اگر اللہ نے بغیر چرا مدد کئی سپیدا گڑیوے اللہ کو تا پیدا کرے پلار نکی دا اللہ پیدا کری ستال منافع پیدا کری دی سے پیدا کری دی هذا خلق اللہ فارونی ماذا خلق الذین من دونه ما توخا اسے پیدا کری یا کسانو چھدائی بغیر اللہ نے رحمت کئیو بل الظالمون فی ظلال مبین بلکہ ظالمان فی ظلال مبین آئی بگمراہ اخیارہ کیے آئی سے پیدا کری آخو داو خواہ کنا او دا گنو صورتونو کے ذکر کئیو چھا اللہ دا پیدا کری دا تاسو چوتا مددگارانو آئی او تاسو دا اللہ سر ایسادار گردولی نو دا غیم سو خواہی کیسے کرشمے خو خواہ چاگئی سے پیدا کری دارنگی سورہ فاتر آیت نمبر 40 قُلْ رَأَيْتُمْ شُرَكَاءَكُمُ الَّذِينَ تَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ أَرُونِي مَاذَا خَلَقُوا مِنَ الْأَرْضِ آج تاسو ایسادار دا اللہ سرگردولی أَرُونِي مَاذَا خَلَقُوا مِنَ الْأَرْضِ ما توخائی یغی سپیدا اگڑی دا سمکینا ام لهم شرکن فی سماوات یا غی لگا برخبر آسمانونو کی ام اتینا ام کتابا فهم علا بینت من سو کتابوں سستے دلیشتے بل این یعید الظالمون بعضهم بعضا الا غرورا بلکہ وعدین گئی ظالمان بازد باز سرا اللہ غرورا مگر دو کے در سورہ روم و سورہ سبا و گر سورہ تنو کے چا اللہ خدا پیدا کری دی اگر چا تاسو مددگار گردوی دا غیم سوخائی کنا اگر سے پیدا کری دی نو اول دلیل اعبدو ربکم وحیدو ربکم یوم نئی رب ستاسو دیو اللہ عبادتو کئی مانا دا یا ایوہ الناس عبدو ربکم او خلقو
عبادت گئی دی یو رب ستاسو پدی دلیل اول دلیل الذی خلقکم دا اللہ چھ تاسو پیدا کری دویم دلیل والذین من قبلکم کسان پیدا کری جس تاسو نبخواو لعلکم تتقون خامخا تاسو ویاری گئی دی عبادت غیر اللہ نا زان بچ گئی دی عبادت غیر اللہ نا زان بچ گئی دی نا فرمانے دا اللہ نا تقوی وی بچاو تا الذی جعل لکم الارض فراشا او درم دلیل اللہ چھ گردولیا استاد پارز مکا فرش وسما بنا واسمان چت وانزل من السماء ماء او ورئی برن باران پینزم دلیل یو دلیل الذی خلقکم دیم دلیل الذین من قبلکم او درم دلیل الذی جعل لکم الارض فراشا سلورم و سما بنا اسمان در باندی چھت پیدا کرے او پینزم وانزل من السماء ماء او ورئی برن باران سو دلائل شو پینزم و تاسو پیدا کری ستاسو مشران پیدا کری براو گورا اسمانی در باندی چھت پیدا کری دے کتاو گورا اللہ دی در لفرش پیدا کری دے اور رزق در لدر کئیو باران در باندی ورئیو فلا تجلو للہ اندادا سمرد دلائلو یو دا فقہاو طریقہ دا یو دا مناطقاو دا دعوت دوارا ثابتی خود فقہاو طریقہ دا دا چاگئی دعوت کی دی نبیا پاگی دلائل ہوئی او مناطقہ اول دلائل ذکر کی نبیا دعوت ذکر گئی او دعویل آگئی نم کی دی نتیجہ دلائلو لگا فقہا دعوت کی دی نپاگی باندی دلائل بیا پیش گئی او مناطقہ اگئی اول دلائل ذکر گئی صغرا کبرا دا دلائل دی نبیا دعوی اگر نتیجہ رستو ذکر کی اگر دوئی نتیجہ دا دلائلو لگا گئی وئی عالم حادث تے دا یو دعوی عالم حادث تے نو آگئی وئی العالم متغیرن دا سغرا شوا وکل متغیر حادثن دا کبرا شوا نو العالم حادثن عالم حادث تے دا سغرا دا وکل متغیر حادث العالم متغیر دا سغرا شوا وکل متغیر حادث دا کبرا شوا اس حد اوسط تینا لرکا متغیر نو نتیجہ دلائلو العالم حادث عالم حادث تے دا سغرا و کبرا اصل کی دلائل لی نو العالم متغیر صغرا وکل متغیر حادث کبرا نو دا متغیر حد اوسط نلرشو نتیجہ راوتا العالم حادث عالم حادث اصل کی دعوت دکا دا ہم مناطقہ ورطا نتیجہ دلائلو سمرد دلائلو ہوئی قرآن کریم دا دوارا ذکر کرے اول دعوی کی خدا یا ایوہ الناس عبدو ربکم بیا دلائل ذکر کر نو دلائل ذکر کر نو بیا نتیجہ دلائل ذکر کر فلا تجعلوا للہ اندادا مگر روئی اللہ لرا پر مثل اللہ انداد جمد ند دا
और निद वही मिसल था लगा हजरत हसन इब्न साबित वेलियो अताजू वलस्तलहु बिनिद्दीन अताजू वलस्तलहु बिनिद्दीन फखैरुकुमा लिशर्रिकुमा फिदाऊ तुद नबी अलैहिस्सलाम बदुआयो और तुद नबी अलैहिस्सलाम मिसल नहीं हो वलस्तलहु बिनिद्दीन फशर्रुकुमा लिखैरुकुमा फिदाऊ उदा कसीदा निद वही मिसल था फला तजअलू लिल्लाहि अंदादा अगर दलाइल संग पेश कर दियो अल्लाह इबादत कई बोली कई पैदा करे स्था प्लार नी कई पैदा करी बरा छतर बांधे अल्लाह पैदा करे आसमान कता फर्श दरला अल्लाह पैदा करे ज़मका रिज़्क उबल अल्लाह दर गई बिया इबादत बल के तो डेरी की औखजावा यौकूर के बेकार को यौरस्ते ना गसड़ी तापोसो को ऐदा सिदा पुख्तुम वही इनकोम वही तू कितने सोनी है तकम जाई उदा किएगी इस पे अरे वह तभी सरंदाज दिकुल सरंदाज दी करे उदा किएगा माँ और सरंदाज बिल हिंदू ये सरंदाज दिकुल सरंदाज दी करे उदा किएगा माँ नागो तभी काय में पीना साड़ी कर सोना सरंदाज दिकर खुरीस की माँ करा उदकी की सरंदाज करा अल्लाह वही जालिम पैदा करे माए प्लार निकले माँ पैदा करी दी कोटा के जमाओं से चट जमा दे फर्श जमा दे खुरीस के जमा रिज़्क का उपसदर गुम और मददगार बलसो कर दे फला तजलू लिल्लाहि अंदादा फला तजलू लिल्लाहि अंदादा मगर हुई अल्लाह लरा बमिसल्ला अल्लाह वांतुम तालमून और तासुख पूरी गई चिमिसल्ला अल्लाह निष्ठा मुझे खबर था पता था अल्लाह मिसल निष्ठे नुब्याउली अल्लाह ला मिसल कर दे उलिदा अल्लाह बशान मददगार और हाजत रवा बलसो कर दे दावत तौहीद जिक्र का ओ बुदू रब्बकुम पाई पिंज़ दलाइल अखलिया तासु में पैदा करी तासु में शरान में पैदा करी स्मका में अल्लाह फर्श गर्जो लेगा आसमान में छत गर्जो ले बारान दर बांधे अरूम और पदी रिज़्क दरकुम फला तजलू लिल्लाहि अंदादा मगर रहो या अल्लाह लरा मिसल्ला अल्लाह वान तुम तालम तासु खपोई गई खुदियाम अल्लाह ला बिलसो मिसल गर्दुई दा अल्लाह पशानते और इन्हीं में घंटा तफरीक और दसुना ताज़ा कई अबिया बस सबक वायु